سلامونه او خیلی چاره زه حکمت نظری موداس هده نره پینزه بخت و خبرونو کتون کیست. ایران دکال سل میلیون دلار په افغانستان کې د خپل اغیز په مخاله افغاني رسنیو سره مرسته کوي. د رویټرز خبری سرچینه یو ریپورت کاږي چې د کابل او واشنگټن ترمنځ د کلنریز هوکړه لیک له لاسلیکې وروسته د دغې هوکړې د نه منلو په موخه د رسنیو او د مدني ټولنو له لارې د ایران هڅې ډېرې شوې. په ورته مهال دولتي چارواکي بیا وایي د ولسي جرګې نږدې څلویښت غړي له ایران څخه په سیده توګه پیسې ترلاسه کوي. ریوټرز خبری آژانس په افغانستان کې د ایران سترې لوبې تر عنوان لاندې د یو ریپورټ په ترڅ کې ویلي، سره له دې چې ټاکل شوې تر 2014 کال پورې به زیات شمېر ځواکونه له افغانستان څخه ووزي، ایران د دغه جګړه ځپلي هېواد رسنۍ د نفوذ په موخه کاروي. د دغه ریپورټ له مخې د افغانانو د عمومي افکارو د اړولو په برخه کې د ایران هڅو واشنګټن یې اندېښمن کړی دی. د ریوټرز په وینا، ایران د افغانستان د رسنیو یو پر درېیمه برخه مالي ملاتړ کوي. په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت پخوانی مرستیال داود مرادیان وایي چې ایران په کال کې سل میلیونه ډالره په افغانستان کې لګوي چې ډېری دغه پیسې رسنیو د مدني ټولنو پروژو او دینی مدرسو ته ورکول کېږي. ایران له افغانستان څخه کار اخلي څو امریکا ته پیغام واستوي چې دغه هېواد کولی شي ستونزې رامنځته کړي. په پایله کې افغانستان د ایران لپاره د مدیریت وړ ډګر باندې بدل شوی. په همدې حال کې د افغانستان دولت یو لوړ پوړي چارواکي چې نوم یې نه دی اخیستل شوی ویلي چې ایران په افغانستان کې د قدرت د ترلاسه کولو په هڅه کې دی، څو له دې لارې وکړی شي چې د امریکا د نفوذ پر وړاندې مقابله وکړي. هغه څه چې ایران یې غواړي او د ترلاسه کولو په هڅه کې دی، په افغانستان کې د ځواک موندل دي چې دغه ځواک وکړی شي د امریکا د نفوذ پر وړاندې ودرېږي. تهران له شک پرته دغه کار د رسنیو د ملاتړ او تمویلولو له لارې ترسره کوي. په همدې حال کې یو بل افغان چارواکي چې نوم یې نه دی اخیستل شوی ریوټرز ته ویلي چې د ولسي جرګې له 299 غړو څخه 340 څخه زیات یې له ایران څخه د پیسو پر ترلاسه کولو شکمن دي. د ریوټرز په وینا، د کابل او واشنګټن ترمنځ د ستراتیژیکې هوکړې له لاسلیک کولو وروسته په افغانستان کې د ایران تر نفوذ لاندې رسنیو د ستراتیژیکې هوکړې پر ضد رپوټونه خپاره کړل، او په کابل کې د ایران سفیر هم ګواښ کړی که چیرې دغه هوکړه د پارلمان لخوا رد نه شي، تهران به افغان کډوال له خپل هېواد څخه وشړي. په دې برخه کې مو هڅه وکړه څو د ایران سفارت نظر هم واخلو، خو د زیاتو هڅو سره بریالي نه شولو. بلخوا په افغانستان کې د ایران سفیر په دې اند دی چې د کابل او واشنګټن ترمنځ کړنلاریز هوکړه لیک به په سیمه کې د ستونزو او ناخوندیتوب لامل شي. نوموړی ټینګار کوي دغه هوکړه لیک نه یوازې په افغانستان پورې تړلی، ګاونډي هیوادونه او ایران هم رانغاړي. له دې سره جوخت په ناټو کې د امریکا استازی وایي هیواد یې افغان ځواکونو ته د امنیتي واګې د لیږد په لړ کې ایران او پاکستان ته ځانګړې پاملرنه لري. د افغانستان او امریکا ترمنځ د اوږدمهاله ستراتیژیکې هوکړې پر وړاندې د غبرګونونو پر دوام ایران یو ځل بیا په دې اړه اندېښنه څرګنده کړې. په افغانستان کې د ایران سفیر د هغې هېواد له یوې رسنۍ سره د خبرو پر مهال دغه هوکړه له ملي څخه پراخه بل دی او په سیمه کې یې د هغو د پایلو په اړه خبرداری ورکړی. هیله من یم چې د هوکړې موضوع په دقیقه توګه د افغانانو لخوا وڅېړل شي، څو په ډاګه شي چې تلپاتې امنیت به رامنځته کړي او یا هم دا چې د امنیتي پیچلتیاو نوی پړاو. د دغه ایراني چارواکي خبرې له هغو هڅو سره برابرې دي چې ځینو هېوادونو په ولس جرګه کې د دغې هوکړې د نه تائیدېدو په برخه کې پیل کړي دي، څرنګه چې په کابل کې هم ځینو امنیتي سرچینو منلې چې د ایران سفارت په وزیر محمد اکبر خان کې د ځینو کورونو په کرایه کولو سره په دې اړه د ولس جرګې له ځینو غړو سره لیدلي هم دي. هغه څه چې په دې وروستیو ورځو کې د ولس جرګې لخوا هم د بحث موضوع وه. اگر واقعا چیزی وجود داشته باشه که او بیانگر ای باشه که نماینده های پارلمان از طرقهای مختلف تطمیع میشن، ای به نیروهای امنیتی و استخباراتی افغانستان است که در برابر از او عکس العمل قانونی کنم. لدی وړاندې هم د ځینو هېوادونو لخوا د کابل او واشنګټن ترمنځ د ستراتیژیکې هوکړې د لاسلیک کولو په برخه کې خبرداری ورکړ شوی و. څارګري ملي ادارې هم په دې برخه کې د سیمې د ځینو استخباراتي ادارو د ورانکار کړنو په اړه خبر ورکړی دی. از پلان های شوم دو رقیب استخباراتی منطقه ما جلوگیری صورت با آمد. یک رقیب انتحاری ها و تروریست ها را مسلحانه میخواست بفرسته و رقیب دیگه میخواست از طریق تظاهرات و تمویل بعض ادارات و بعض اشخاص کوشش بکنم که جلو همکاری و تعهد و تایید مردم از پیمان های استراتژیک و مؤثرات کنفرانس شیکاگو بگیرند.
خو بیا په ناتو کې د امریکا د متحده ایالاتونو دایمي استازي د لیک د بهیر د بشپړېدو په برخه کې د افغانستان د ګوندوی هیوادونو ونډه اخیسمنه بللې وه. د امریکا متحده ایالات د افغانستان دولت ته د لیک د چارو په برخه کې ایران او په تیره بیا د پاکستان ونډې ته ځانګړې پاملرنه لري. موږ له پاکستان سره ژورې خبرې لرو، څو داسې لار پیدا کړو چې پکې د ستونزو د حل په برخه کې مرسته وکړي او ډاډمن شو چې له مخې یې په افغانستان کې زموږ تګلاره بریالۍ کیږي. په وروستیو کلونو کې د پاکستان په خوا کې د افغانستان په شخړو کې د ایران لاس هم غځول شوی. حتی د افغانستان دولت له وسلوالو مخالفینو سره د ایران د انقلابي ګارد د مرستې او له دغو مخالفینو سره د ایراني وسلو د شتون په اړه هم څه ویل شوي. دا ټول په داسې حال کې دي چې تهران بیا ټول دغه شان تورونه رد کړي. په 2013 او 2014 کلونو کې په افغانستان کې ډیری پوځي ځواکونو ته د ناټو اړتیا او هر مهال د اټومي توغندي آزمینې لپاره د شمالي کوریا تابیا. په خیر راغلی. امریکا به په 2013 او 2014 کلونو کې په افغانستان کې ډیری پوځي ځواکونو ته اړتیا ولري. په افغانستان کې د ناټو ځواکونو لوی مشر جنرال جان آلن وایي د روان زیږدي کال تر ژمي به په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د شمېر کچې راښکتولو په اړه کومه پرېکړه ونه شي. د نوموړي په اند په افغانستان کې به د امریکایي ځواکونو د شمېر کچې راښکتونه اکر ته په کتو ترسره شي. له افغانستان څخه تیر کال 10,000 امریکایي سرتیري ووتل او ټاکل شوي چې په روان کال کې هم 23,000 امریکایي سرتیري له افغانستان څخه ووځي. په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو عمومي قمندان جنرال جان آلن وایي چې د 23,000 امریکایي سرتیرو د وتلو بهیر به د روان کال په دوبي کې بشپړ شي. نوموړي ټینګار کړی چې د نورو 18,000 امریکایي سرتیرو د وتلو بهیر په اړه د وصیت او د افغان امنیتي ځواکونو د وړتیاو په پام کې نیولو سره به سپینې ماڼۍ ته مشوره ورکړي. خو نوموړی باور لري چې امریکا به په 2013 او 2014 کلونو کې ډیرو ځواکونو ته اړتیا ولري. موږ پوځي ځواکونو ته اړتیا لرو. زه فکر نه کوم چې څوک دې دغه اړتیا تر پوښتنې لاندې راولي. زه به ولسمشر باراک اوباما ته په دې اړه ځینې تحلیلونه وړاندې کړم. سره له دې چې داسې اندېښنې شته چې د بهرنیو ځواکونو په ډېر ژر وتلو سره به طالبان بیرته ستانه شي، خو جنرال جان آلن وایي چې د ځواکونو کموالی به طالبانو ته اجازه ورنه کړي چې بیرته د یوه ځواک په توګه راستانه شي. زموږ موخه طالبانو ته د ډګر پرېښودل نه ده. په واقعیت کې دا هم نه ده روښانه چې طالبان د هغو سیمو ته چې بهرني ځواکونه ورڅخه وځي د بیرته ستنېدو ظرفیت ولري. په همدې حال کې د چارو ځینې شنونکي په دې باور دي چې د افغان امنیتي ځواکونو د پیاوړي کېدو تر وخته اړتیا شته څو زیات شمېر بهرني ځواکونه په هیواد کې پاتې شي. ضرورت داسې د ناتو ځواکونه، بخصوص د امریکا ځواکونه، امریکایي ځواکونه باید تر یوې نامعلومې مودې پورې، یعنې تر څو چې موږ افغان ځواکونه په پښو نه درېدلي او موږ دا اطمینان نه ترلاسه کړی چې اوس موږ د ځمکنۍ بشپړتیا نه، د خپل تمامیت ارزي نه، د خپل دولت نه، د خپل حاکمیت نه، د خپلو خلکو نه دفاع کولی شو، تر هغو پورې دوی شتون دلته ضروري ده. سره له دې چې د ناټو او امریکایي ځواکونو عمومي قمندان ټینګار کړی چې په 2013 او 2014 کلونو کې زیات شمېر ځواکونو ته اړتیا شته، خو په روانه اونۍ کې د ناټو مشرانو په شیکاګو کې پرېکړه وکړه چې د 2014 کال تر پایه به له افغانستان څخه په تدریجي ډول خپل ځواکونه وباسي. د بخښنې نړیوالې ټولنې د ملګرو ملتونو د جنګي جرمونو له محکمې په افغانستان کې د بشري حقونو له سرغړونو د څېړنې غوښتنه کړې. دوی په افغانستان کې د بشري حقونو له سرغړونو اندېښنه ښولې او ډېره کړې ده چې افغان امنیتي ځواکونه، طالبان او بهرني ځواکونه په افغانستان کې بشري حقونو ته پاملرنه نه کوي. اخو د بلخ په خل مولسوالۍ کې د پولیسو په یو لړ عملیاتو کې د دولت د وسلوارو ناباندو یو څلور کسیزه ډله وشل شوې. د بلخ پولیس مشر وایي په عملیاتو کې د طالبانو نومول شوی ولسوال فیض محمد هم وژل شوی. د عصمت الله علیزي په وینا دغو کسانو د افغان او بهرنیو ځواکونو پر کاروانو د برید هوډ درلود چې مخې ته له رسېدو د مخه په نښه شوي دي. یک ګروپ چهار نفری که در کوه کنده جاواجا شده بودند که مشخصا امروز پلان داشتن بالای قطار نیروهای امنیتی بین المللی و ملی ما حملات اجرا کنه. د یک تلویزیون د خبر او سیاسي خبرونو مشر سمیع الله مهدي د 2012 کال د زړور خبریال نړیواله ډالۍ خپله کړه.
دغه ډلې د کال یو ځلې د خبریالانو نړیوالې ټولنې له لوري هغو خبریالانو ته بخل کیږي چې د خبریالۍ په څانګه کې برسېرونې او د پام وړ کړنې ترسره کړي وي. د یک ټلویزیون کابل ډیبیټ او نقاب خپرونې چې د ښاغلي مهدي له نوښتونو ګڼل کیږي نوموړي ته یې د دغې نړیوالې ډالۍ ویاړ وبخه. ډالۍ ته د نړۍ 250 خبریالانو ځانونه نوماند کړي وو چې یوازې له افغانستان څخه سمیع الله مهدي او له کینیا څخه یوه څېړنیز خبریال قاسم محمد یې د ترلاسه کولو ویاړ وګټه. د خبریالانو نړیوال سازمان چې مرکزی په واشنگتن ډی سی کې دی د یک ټلویزیون د خبر او سیاسي خپرونو مشر سمیع الله مهدي د زړور خبریال د نړیوالې جایزې ګټونکی پیژندلی دی. سره له دې چې ټاکل شوې دغه جایزه په رسمي ډول د روان کال د نومبر په میاشت کې په واشنگتن ډی سی کې سمیع الله مهدي ته ورکړل شي، خو اعلان یې پرون د دغې ادارې لخوا وشو. افغان خبریال سمیع الله مهدي د افغانستان د رسنیو په چاپېریال کې انقلاب رامنځته کړ. په هغه هیواد کې چې یو وخت طالبانو خلک اطلاعاتو ته له لاسرسي بې برخې کول، مهدي اوس په دغه هیواد کې د خبر معتبره سرچینه ده. نوموړي دغه راز افغانان په داسې لار مصروف کړي چې هېڅ یوې رسنۍ تر اوسه دا ډول نه دی کړي. مهدي د یک ټلویزیون د خبر او سیاسي پروګرامونو د مسؤل په توګه چې یو خپلواکه ټلویزیوني او د پراختیا په حال کې چینل دی تنده ترسره کوي. سمیع الله مهدي مناظرې کابل او د نقاب خپرونې طرحه کړي او دمګړی د مناظرې کابل خپرونې ویان دی. توقف کاربانک و بحران کاربانک چی بود؟ کارمندای شاهین کلش خارج زبان کرده یک شګه غلط کارمندای که در شاهین بود. د مناظرې کابل خپرونه په میاشت کې یو ځل د رسمي او غیر رسمي شخصیتونو او سباندې سلو افغانانو په برخه اخیستنې سره خپري. د نقاب په خپرونه کې زیانمنې شوي افغان مېرمنې د نقاب تر شا راڅرګندېږي او د هغو تاوتریخوالو په اړه چې ورسره شوي لیدونکو ته وایي. په دغه خپرونه کې د هغو مېرمنو چې تاوتریخوالی ورسره شوی هویت یې پټ ساتل کیږي او د بشري حقونو چارواکي، دیني علما او عادي مېرمنې د زیانمنو شویو مېرمنو په اړه نظر ورکوي. خو بیا د افغانستان خلکو هم د دغه پروګرام هرکلی کړی دی. خشونت علیه زنا برنامه مناظره کابل یکی از برنامه های خوب تلویزیونی یک است که پل ارتباطی بین مردم، دولت و همچنان مسئولین دولت است. د خبریالانو د نړیوال مرکز د اعلامیې له مخې د یک ټلویزیون د ودې په حال کې او له نور رسنیو څخه بیل خول شوی. د یک ټلویزیون عمومي مشر د سمیع الله مهدي دغه بریالیتوب د یک ټلویزیون د کارکوونکو د زیار په پایله کې لویه لاسته راوړنه بللې. یک جایزه واقعا معتبر در سطح جهان و یک افتخار بزرگ برای سمیع مهدي. تیم کاری برنامه های سیاسی، تیم کاری مناظره کابل، نقاب بوده و یک دستاورد بزرگ به صورت کل برای تلویزیون یک می باشه. ما واقعا خوشحال هستم که کارهای تلویزیونی یک به هدف خدمت به مردم و انعکاس واقعیت به خوبی پیش میره و تیم کاری تلویزیونی یک با تمام نیرو در راستای آزادی بیان، حفاظت از ارزش‌های دموکراتیک تلاش میکنن. اما باید فراموش نکنیم که مسئولیت های تیمی کاری تلویزیون یک با این دستاورد بزرگ بیشتر شده و امیدوار هستیم که تیم کاری تلویزیون یک بتانن برای به دست آوردن این هدف و برای انجام این هدف و این رسالت بزرگ از هیچ نواسای و تلاش دریغ نورزن. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت او د خبریالانو ټولنو هم افغان خبریال ته د معتبرې نړیوالې جایزې ورکول ستایلی دي. پیروزی آقای سمیع مهدي در واقع گویای وضع بسیار دلپذیر آزادی بیان در افغانستان است که تانسته فرزندان با استعداد و با شهامت این سرزمین در عرصه رسانه و اطلاع رسانی به پیروزی ها برسد. توانستن مخاطبین و بینندگان بیشتری را به سوی خود بکشاند با برنامه های متنوع و با دادن خبر به صورت دقیق و به سرعت و متوازن آن امیدهای زیادی را خلق کرده. من تبریک میگم این جایزه را هم به تلویزیون یک و دوستانی که در یک کار میکنند و هم به آقای سمیع مهدي.
د خبریالانو نړیوال مرکز خپلواک اداره ده او په ټوله نړۍ کې د خبریالانو د حقونو ملاتړ کوي. دغه مرکز د تیرو وویشتو کلونو په ترڅ کې د نړۍ په 180 ودونو کې له 70,000 خبریالانو سره کار کړی. د نړۍ د زړورو خبریالانو د جایزې د ورکړې مراسم به د روان کال د نومبر په 14 نیټه د امریکا په واشنگټن ډي سي کې ترسره شي. د افغانستان د قانون وزارت وایي له ترکمنستان څخه پاکستان او هند ته د غازو د نلیکې غځولو چارې به تر 2014 کال پورې په رسمي ډول پیل شي. د قانون وزیر چې دغه پروژه د افغانستان لپاره ګټوره بولي ډیروي چې د هیواد له لارې به د داخلي کې له غځېدنې افغانستان ته د کال 400,000 ډالر ګټه ورسېږي. د ترکمنستان هیواد د غازو د لیک نه لیکې پروژه چې د افغانستان او پاکستان لارې تر هند پورې 1,200 کیلومتره اوږدوالی لري، 115 کیلومتره یې د افغانستان له خاورې تیریږي. د افغانستان د قانون وزارت په دې اړه د هوکړې د لاسلیک کولو وروسته په کابل کې د یوې خبري غونډې په ترڅ کې ویلي چې افغانستان کولی شي د دغې پروژې د کار له پیل څخه ښه عاید ترلاسه کړي. د سال 2014 انشاءالله کاري پروژه، کاري ساختماني پروژه به شکل عملي آغاز میشه و جریان انتقال گاز بین 2016 و 2017 میلادی آغاز میشه. بلخود افغانستان په خوره کې د دغې نلی کې د امنیت د ټینګښت په اړه یو شمېر اندېښنې راولاړې شوې دي. ویل کېږي چې د ګاونډیو هېوادونو په ځانګړې توګه ایران او پاکستان لاسوهنه به د دغې نلی کې لیږد له ستونزې سره مخ کړي. ای باید بسیار اکتیف باشه و اگر کسی بخواین یا نخواین ما باید فعال باشیم که تا این پروژه زمینه سازی بکنیم که این پروژه فعال شود. این پروژه اهمیت خاص داره. هر چقدر که زود این پروژه فعال شود برای مردم ما، سر زندگی مردم ما تاثیر داره. و بعد از سال 2016-2017 امکانات رفت از وجود خود داشت، اون در صورتی که ساختار دولتی پاکستان تغییر کنه و سیاست پاکستان در قبال هندوستان هم تغییر بکنه. برای اینکه شما بفهمید که دو حریف قدرتمند چون پاکستان و هندوستان در مقابل یکدیگر قرار داره و هندوستان یکی از بزرگترین سپورترهای خوده که آمریکا است به دست آورده و مایده استراتژیک داره و پاکستان. اخو بیا د کورنیو چارو وزارت وایي چې د دغې نلی کې د خوندیتوب په موخه به له 9,000 څخه تر 12,000 تنو پورې یوه عسکري قطعه چمتو کړي. از تورغوندي اله سپین بولدک د مرز با پاکستان بین 9 تا 12,000 نفره به شکل یک قطعه خاص و ویژه وزارت داخله افغانستان د اینجا جابجا میکنه. د کانون وزارت هم درات وایي چې له دغې لیکې څخه د افغانستان لپاره له 1500 څخه تر 1.5 میلیارد متر مکعب غازو د پیرنې په موخه خبرې هم دوام لري او دغه امر هم کولی شي د غازو د نلیکې په خوندیتوب کې مرسته وکړي. له تاسو درنو لیدونکو او د تخنیک د څانګې له خپلو ټولو همغاړو په مننې د نن ورځې نړۍ 15 به همدې ځای پای ته رسېږي. بریالي اوسئ.